د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نام باندې پایل کوم. د صحابه کرامو د ژوند روخانه انزور ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالون کې دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. د دغه آیتونو ژباړه په لاندې ډول ده: پخوانی هغه صحابه چې هغوی مهاجر وو، او همدارنګه هغه صحابه چې هغوی په مدینه منوره کې اوسېدل، او همدارنګه هغه کسان چې د دوی تابعدار وو او د دوی تابعداري کوله. دوی د الله جل جلاله څخه راضي دي، او الله جل جلاله له دوی څخه راضي دي. نو له همدې لپاره الله جل جلاله دوی لپاره جنتونه برابر کړي دي چې داغې لاندې به نیرونه بهیږي. دوی به همیشه په همدې جنتونو کې وي. همدا لویه بریا او کامیابي ده. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او همدارنګه زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، یقینا الله جل جلاله د خپلو بندگانو څخه خپل انبیاء او رسولان غوره کړي دي، لکه چې الله جل جلاله په دې هکله فرمایي: الله یصطفی من الملائکة رسلا ومن الناس ان الله سمیع بصیر. الله جل جلاله د خپلو ملائکو او د خلکو څخه خپل استازي او رسولان ټاکي. یقینا چې الله جل جلاله د هر څه اوریدونکی او د هر څه لیدونکی دی. نور همدې لپاره الله جل جلاله په بندگانو کې د خپلو رسولانو لپاره هغه څوک ټاکلي دي چې له دوی سره مرسته وکړي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لپاره یې هم بیلابیل داسې غوره کسان ټاکلي وو او صحابه اختیار کړي وو چې له هغه سره مرسته وکړي، او په هغې باندې ایمان یې راوړی وو، د هغه ملا یې ورتړلې وه، او د هغه رڼا تابعداري کوله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له خپل ځان سره د الله جل جلاله له لورې راوړې وه. په دې هکله عبدالله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي، دی وایي چې یقینا الله جل جلاله د خپلو بندګانو په زړونو کې کتلي دي، او د هغوی ترمنځ محمد صلی الله علیه وسلم غوره کړی و تر څو په خپل رسالت باندې مبعوث کړي، او په خپل علم سره هغه وټاکي. د هغې نه وروسته بیا د خلکو په زړونو کې نظر وکړ، او د هغه لپاره یې ملګري او صحابه غوره کړل تر څو په دین کې له هغه سره مرسته وکړي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملا ورتړي. نو هغه څه چې مؤمنان ګوري چې هغه ښه وي، نو د الله په نیز به هم هغه ښه وي، او هغه څه چې مؤمنان وګوري چې بد وي، نو د الله په نیز به هم هغه څه بد کېدلی شي. همدې لپاره صحابه د په خلکو کې ډیر با ایمانه، او همدارنګه ډیر با علمه، او ډیر د پوهې خاوندانو، او په عمل کې هم د ټولو خلکو څخه ښه ډول عملونه یې سرته رسول. د دین بیرغ یې پورته کړ، او د دنیا ګوټ ګوټ ته یې ورسولو، او د دین ته یې دعوت په ډیر حکمت او په ډیر ښه ډول سره سرته ورسولو. هغوی د خپل د رب رسالت په ډیر ښه ډول سره سرته ورسولو.
نو له همدې لپاره دوی د دې وړو ګرځېدل چې الله جل جلاله غوره کړي تر څو د خپل نبی لپاره دوی د تابعدارانو او د غملا په ور وتړي. د ابن عباس رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی، دی وایي چې الله جل جلاله فرمایلی دی: قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اصحاب او صحابه کرام هغه څوک دي چې الله جل جلاله د خپل نبی لپاره دوی غوره کړی دي. نو دوی د اسلام منهج د اصلي منبع څخه اخیستی دی او د سمې لارې څخه بې لارې شوي نه دي او همیشه په سمه لاره دوی روان دي. همدارنګه د دوی ژوند په بیلابیل داسې روښانه انځورونه لري چې د صحیح اسلام د پلیوالي لپاره یې رامنځته کړی دی. له دې جملې څخه د رحمت یادونه کولی شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپلو اصحابو کې د رحمت صفت رامنځته کړی و، لکه چې عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه څخه داسې روایت شوی دی چې کله هغه عینه بن حسن یو ورځ ولیدو چې خپل یو زوی ښکلولو، نو عینه ورته وویل چې ته د مسلمانانو مشر یې او ته خپل زوی ښکلوې. که چېرته زه د مسلمانانو مشر وم نو ما به هیڅکله هم خپل زوی نه و ښکل کړی. عمر رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایل زه څه وکړم چې الله جل جلاله د ستا له زړه څخه رحمت ویستلی دی؟ یقینا الله جل جلاله په خپلو بندگانو کې په هغه چا باندې رحم کوي چې هغوی هم رحم کوونکي وي. په دغه طرز کې عمر رضی الله تعالی عنه هغه کیسه را نقل کړه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره هم عقرا بن حابس یو ورځ ولیدو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حسن بن علی رضی الله عنه ښکلولو، نو عقرا ورته وویل چې زه لس زامن لرم، ما تر اوسه پورې مې یو هم نه دی ښکل کړی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته ولیدل او بیا یې وویل څوک چې رحم ونه کړي په هغه به هم رحم ونه کړی شي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه همدارنګه یو ښه نمونه او یو ښه مثال ورکولی شو چې دوی د زغم او د نرمښت څخه کار اخیستلو او همیشه به یې بخښنه کوله. په دې کې روښانه انځور چې موږ وړاندې کوو د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه هغه دریځو چې د مسته بنې اساسه ته یې بخښنه وکړه. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په هغه باندې نفقه کوله ځکه چې هغه خپلوانو او همدارنګه هغه بېوزله و. مستح یو د هغو کسانو د جملې څخه و چې حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها باندې چې کله تهمت ولګېدو نو ده به هم خبرې ورپسې کولې، خو چې کله د الله جل جلاله له لورې د حضرت عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها په برات باندې آیتونه نازل شول نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه غوښتل چې په مستح باندې نفقه ودروي. همدا و چې الله جل جلاله دغه آیات را نازل کړو چې فرمایي ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. حمد أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه فرمائل چه هو والقسم بالله چيز دا خوښ ګڼم چې الله ما ته بخښنه وکړي. نو همدا و چې مستح باندې یو وارې بیا نفقه پیل کړه او وی ویل چې هیڅکله به هم له هغه څخه نفقه بنده نه کړم. همدارنګه د دې جملې څخه بل هم د لوړ همت خاوندان او په دقې ګڼې او د خیر په کارونو کې یو له بل سره به یې سیالي کوله. صحابه کرامو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه د لوړ همت لرل او همدارنګه د خیګنی او د خیر په کارونو کې د یو لبل سره د سیالي کول زده کړیو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو چې کچیرته تاسو د الله جل جلاله څخه سوال کوئ نو د فردوس جنت سوال ته وکړئ ځکه چې هغه لوړ دی.
او د هغې د پاسه د رحمان ذات عرش دی او د جنت نیرونه هم د همغه ځایه را روانېږي. همدا و چې صحابه کرامو به هم په هر څه کې د لوړو چارو څخه ګټه اخیستله، لکه سید عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه یو ورځ وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته امر وکړ چې صدقه وکړو، نو ما سره چې څومره مال و هغه مې نیمایي کړو او نیم مې صدقې دپاره راوړو، نیم مې کور کې پرېښودو. او ما وویل چې نن ورځ به د ابوبکر صدیق څخه مخکې کېږم ما په صدقه کې. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راغلم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم راته وویل چې آیا خپل اهل ته دسه پرېښودل؟ ما ورته وویل چې هو، نیمایي کړي مې دي، نیم مې له ځان سره مال راوړی او نیم مې هغوی ته پرېښی. همدا و چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هم راغی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې تا هم خپل اهل ته څه پرېښی دي؟ هغه وویل چې هغوی ته مې الله جل جلاله او د هغه رسول پرېښودو. نو همدا و چې عمر رضی الله تعالی عنہ وایي ما وویل چې زه به هیڅکله هم د ابوبکر صدیق سره ځان پرتله نه کړم. همدارنګه یو بل لوی صحابي کعب اسلمي رضی الله تعالی عنہ هم یو کیسه بیانوي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدمت یې کولو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې سو غواړه. نو هغه ورته وویل چې زه سو غواړم. هغه ورته وویل چې جنت غواړه. نو همدا و چې ورته یې وفرمایل چې زیاتره سجدې کوه. همدارنګه د صحابه کرامو د غوره والي یو بل علت همدا و چې هغوی به نور انسانان په ځان غوره کول. د مدینه منورې انصارو په دې کې غوره مثال ذکر کړی دی. ابي هريره رضی الله عنه وایي چې یو سړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راغی او ورته ویل د الله رسول ما ته لوږه او همدارنګه ستړتیا را رسېدلې ده. نو هغه د خپلو بیبیانو څخه پوښتنه وکړه، هغوی څخه یې څه پیدا نه کړل. نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې آیا یو څوک داسې شته چې دې ته یوه شپه ورکړي، الله به پرې رحم وکړي؟ نو د انصارو یو سړی پاڅېد او وویل چې د الله رسوله، زه به یې له ځان سره بوزم. کله یې چې له ځان سره بوتللو نو خپلې مېرمنې ته یې وویل چې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مېلمه دی، نو چې څه یې په کور کې ورته را وباسم. هغې ورته وویل چې د ماشومانو یوازې ډوډۍ پاتې ده، نور څه نشته. نو ورته وویل چې هغوی اوده کړه او د هغوی ډوډۍ مېلمه ته ورکړه. همدا کار یې وکړ. کله چې هغه سهار پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راغی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې الله جل جلاله دغه آیات ستاسو په باره کې نازل کړی دی چې فرمایي ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه. همدارنګه د سعد بن ربی او د عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه ترمنځ چې کوم مال نیمای شوی و، عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه په هغې باندې په مدینه منوره کې په تجارت باندې لاس پورې کړ. همدا و چې هغه د مدینه منورې د لوړو سوداګرو څخه وګرځېده. همدارنګه بله ځانګړتیا دا ده چې صحابه کرام به همیشه د حق طرف ته میلان و او همیشه به هڅه کوله چې د حق تابعداري وکړي. همدارنګه په وعده باندې به یې وفا کوله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپلو اصحابو په نفسونو کې په وعده باندې د وفا کولو ارزښت ټینګ کړی و او هغوی دې ته سولي وو. معاویه بن ابي سفیان رضی الله تعالی عنه چې د هغه او د رومیانو ترمنځ یو تړون هم موجود و، هغه چې کله د روم شاوخوا ته ورسېدو نو یو صحابي د شاته نه غږ وکړ چې الله اکبر الله اکبر، باید وفا وکړو، خیانت ونه کړو. چې وی کتل عمر بن عبسه دی، هغه ویل ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه اورېدلی دی چې د چا ترمنځ عهد وي نو هغه باید مات نه کړي تر دې چې خپل نیټې ورسېږي. همدا و چې معاویه رضی الله تعالی عنه بیرته راوګرځېدو. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټولو مخلوقاتو پالونکی دی، او زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډېرو درنو مسلمانانو ورونو، صحابه کرام دموږ د پاره یو ښه مثال او پیشوا دی چې هغوی به په دین باندې دنیا آباده ولا،
هغوی هر یو کارونه سرته رسول او همدارنګه په ښه ډول سره یې هر کار سرته رسولو. په دوی کې سوداګر، قائد، قومندان او همدارنګه د علم خاوندان او ځینې نور موجود وو. لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې زما په امت کې تر ټولو ډېر رحم کوونکی ابوبکر دی او له هغې څخه سخت بیا عمر رضی الله تعالی عنه دی او په صدقه کې او همدارنګه په حیا کې عثمان رضی الله تعالی عنه، په حلال و حرامو باندې معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه، او په د الله جل جلاله په کتاب باندې ډېر پوهېدونکي عبیا بن کعب دی، او په فرایضو باندې چې ډېر پوهېږي هغه زید بن ثابت دی، او د هر امت لپاره یو داسې څوک وي چې هغه امانتدار وي، او د دغه امت امانتدار ابو عبیده بن جراح دی. همدې لپاره صحابه کرامو هم په بېلابېلو برخو کې د بېلابېلو کارونو څخه ګټه پورته کوله، او هغه کارونه به یې سرته رسول چې هغې ګټه به یې دین او دنیا دواړو ته وه. او د دې تر څنګ د حلالو او د حرامو ترمنځ به یې ډېر توپیر کولو، او هغه څه به یې رامنځته کول چې هغه به حلال و. نو موږ او تاسو ټول دې ته اړتیا لرو چې د صحابه کرامو دغو اخلاقو ته یو وار راوګرځو، او همدارنګه د هغوی اخلاق په ځان کې راولو، ځکه چې د اسلام مبارک دین د رحمت، د زغم، د بشریت دین دی چې د ټولو خلکو لپاره راغلی دی. ای الله، زموږ د هیواد او د ولس د پوځ او د پولیسو ساتنه وکړي، او مصر عربي جمهوریت د نورو نړۍ هیوادونو سره یو ځای هوسا او آرام وساتي.